بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ سینٹر پوائنٹ سرا زیم محمد فہیم۔ خیبر پختونخوا کے 13 گھنٹوں کے مسلسل واقعات مخ تراغلی دی اور دیکھیے درے غٹ واقعات پا پیخور کے شوی دی۔ یو ڈی آئی خان کے پا پولیس پارٹی باندے حملہ شوی دا، اگے کی یو پولیس اہلکار شہید شوی دے، بیا بلخواتا دورز اڑان دے پیخور حیات آباد کے یو ایف سی کانوائے باندے خودکش حملہ وشوا، اگے کے کسان التکے زخمیان شو، بیا بیگا شپے نا وقت کے ریگی کے پولیس باندے حملہ وشوا، آگے کی دوا پولیس اہلکار شہیدان شو۔ اور نن منگاو قتل چپا خیبر کے کم دا باڑے پولیس سٹیشن دے، باڑے بازار کے اغل تکی دے التکی پائے باندے حملہ وشوا، دوا خودکش حملہ آورو خوبر چے مخکنا اطلاع آگلے وا نو پولیس الرٹ اور غٹ نقصان اونشو خو بیا ہم پدا پیخا کے سلور پولیس اہلکاران تر اسا پورے چکم اطلاعات دی اغا شہیدان شوی دی اور لس پائے کے زخمیان دی ملبہ تقریباً التنا لرے شوا، زکا چے سمرہ ہم ڈیڈ باڈیز التکی لان دیو اغا التنا رئیس تلی شو۔ نن یکم محرم دے اور وفاقی حکومت پا پورا ملک کے دغا دا محرم لس وزورا پارا چکمان پورا عشرہ دا اغی دا پارا فوج تعینات کولو ہم منظوری ورکڑے دا، باقی چے سمرہ فوج کم زے کی کم حکومت تا پکاری صوبائی حکومت تا پکاری آگے مطابق بات کی فیصلہ کی گی۔ خو بہرحال دا ٹول سیکیورٹی کم صورتحال دے دا یک دم بدل شو اور دیر تیزے سرا بدل شو پا دیوا خبر کو دے وقت کے مونگ سرا سابق سیکٹری داخلہ سابق اے جی خیبر پختونخوا پولیس اختر علی شاہ صاحب موجود دے۔ ڈاکٹر صاحب ڈرہ شکریہ۔ سر ٹولنا پہلا خبرہ خدا چے دا واقعات مخ کے دمرہ تیزے سرا نو، خودکش حملے اٹیکس فائرنگ با کے دل خواغا با ٹارگٹ آپریشن ہو یا با واقعہ کے دا خلکہ اس دا غٹ حملے کے دل سبا آیا یو نوے لہر آغاز دے زبا داوے ما چے دا 9/11 نپستا چے کم واقعات شروع شوی ہو دا دہشت گردے دا داغی یو تسلسل دے وقت سرا دا دی شکلنا بدلی گی، دا تنظیمون نمونہ بدلی گی اور دا دی اڈانا و معاشن تے برقرار پاتے شوی دا۔ وقت سرا چی آپریشن ہوشی دی ٹیکنیکل ریٹریٹسو کی محفوظ یونو تا لڑشی، بیا منظم شی اور بیا دا وقت انتظارو کی اور چا موقع ملاوشی دوبارہ خپل کاروائی شروع کی۔ اور دا دے اسدی واقعاتو دا ذکر باوکما نن یوسو وزیوران دے زمنگا وزیر داخلہ دا خبریں پہ یوزی کے کڑے ہوئے کہ افغانستان کے دا غی محفوظ پناہگاہیں دی جی جی بیا زمنگا دا فوج سپا سالارب دا خبر اکڑے دا کہ بس دیر اشوا اور افغانستان تے پیغامات مستوری دی خدا پخپل زیوانم یو حقیقت دے چھ پا افغانستان کی دا غی محفوظ زیون دی ورسرا دا ضرور با قتل پکار دی غور پہ پکار دے چھ دا تاسو چکم واقعات سو شوارل جی جی دا یو واقعہ نہ دا بالکل دا لان دے باندھ دے تاسو کو رہے سو واقعات دی سو خلق بدی کی منویسی آخر دا بچا دا دی ٹریننگ کری چا با پلاننگ کری دا ہداف بچا سروے کری دی نو دا خود دی خبر عکس دے اور غبازی کئی چے پا دی وطن کے تنم دا تنظیمون اشتا ڈاکٹر صاحب ستاسو آواز لگ کٹ کی تاسو مونږ دوباره رابطه کوو چې تاسو سوال مونږ ته کلیر شي۔ ډاکټر صاحب څنګه خبره وکړه چې یو دا کومه مسله ده چې د پولو نه هغه غاړه افغانستان کې سیف هیونز شته دغه ترهګر تنظیمونو هلته کې مختلف ځایونو کې پناه اغستې ده، هلته هغوی اپریټ کوي او پاکستان حکومت دا خبره اوس پر ډاګه کړې هم ده او افغانستان کې چې کوم حکومت دی امارت اسلامی حکومت ته هغوی وینا کړې هم ده چې تاسو ډېره پاره خپل څه بندوبست وکړئ دته هم نه چې تاسو خپله واده کړې وه چې تاسو ځمکه به د بل چا خلاف نه استعمالیږي، اوس هلته کې ناس خلک داسې استعمالوي. خو دا هم ذکر وکړو چې د آی خلکو بیا دلته کې هم ایگزسټنس شته، دا نه ده چې صرف هلته نه ارڅه کېږي، دلته هم تنظیمونو خلق شته د هغوی سلیپر سیلز دي هغه موجود دي یا د هغوی دپاره څه درد ساتونکي خلک د هغوی همدردۍ والا خلک هم هلته کې موجود دي په پاکستان کې دننه، نو هغوی هم په دغې کاروایانو کې دننه د هغوی کردار هم شامل دی. ډاکټر اختر علی شاه صاحب یو ځل بیا موږ سره دی. څه تاسو خبره کوله چې کوم د پولې نه غاړه د هغوی دپاره سیف هیون شته خو دلته هم د هغوی سلیپر سیلز یا د هغوی خلک موجود دي، لږ تاسو خبره سره پوره کړئ. زما دا وی چې دا یو تنظیمي حیثیت دی د دې نیټ ورک دی جی جی یو سره دلته دی یو بل سره الته دی
نو دا څونه چې واقعات وشو اول به زه د فرډ کور والا راواله با او جی دا چې کوم ګاډي کې خودکش شوی دا نو دا خو چا به پورا اول سرری دا چې دا ټارګټ ته په دغه کړی وي او دا بچا ټریډ کړی وي یو ځکه به وي او بیا بدل تر راغلی دا کاروي ریږي چې کوم حمله وشو دې کې خو یو کس دا د بات د یو کس کار دختاري دا به ماخر چرته ټریډ شوی وي بالکل دلته به خلک دا ټارګټ غیب ابزرو کړي چې دلته پولیس اوس په خاط کې کړي ځکه چې الته ټوله توجه په خاط باندې وي یا روس کوي نور زیونه چې د الته بیا تعداد کم شاک نو الته کډشنه چې د اف ټارګټ سره کوي نو دا دین علاوه پر دې د بخ کې موجوده چې کومه دلته سی سی پی او دی دې چې کله بنو کې د یو خبره بقوله چې دا غریزي کوي چې دا سمرنګ دی لکه لاوه پخېږي لګیا د لات دی او اچانک بدا ټچ کوي دا د شمالي وزیرستان او داغي سي ذکر کولو نن نقال تو کال مخ کې نو هغه موږ ته سکاري لګیا دي په خیبر کې تیرا دا ټول زیرو کې داخله ګرځي لګیا دي الته چې یو ماغه زړې خبرې روانې شوې نو دا خو ضروری ده چې دلته د دې تجزیبي چې کوم نیوکلیس دی هغه چې دا نه مات شوی او نو دا چې اپریشن به کیږي علاقې په خالی شي بیا به یو محفوظي ته لاړ شي نو چې څو پورې د دې تنظیمي حیثیت دی کمزور شوی نیوکلیس نه مات دی کې اپریشن سره به لګ به راشي او ختمي کی بنا ډاکټر صاحب تاسو ذکر وکړو چې مختلف علاقې دا چې کوم درې غټې واقعات دي دا درې واړه خیبر سره چې کوم زموږ تړلی ځای دی هلته شوي دی سره ځای وړاندې متنی کې اپریشن هم شوی و چې هلته کې د هغوی خپل یو پوره کمپاونډ و هغه هم خیبر سره منسلک و هلته کې به دوی حملې به یې کولې بیا به هلته لاړل څه به وایې آیا خیبر کې دننه اوس یو پوره اپریشن ضرورت دی هلته کې دا خلک زیات دي یا نه مختلف ځایونه دي خو صرف ټارګټ پېښور دی او پېښور ولې چې غټ ښار دی نو خبر هم غټ جوړیږي اثر هم زیات لري او دباو هم زیات جوړوي زما د اطلاعاتو مطابق خدا اکخیل او پر تیرا پورې هو بیا طرف پکې راځي دا ټول یو دغه دی بیا دې وګوره اورکزیب لګېدلي دا ټول یو ټرېټ دی نو دلته ښه ټیک ټاک منظم شوي دي او دا چې دا داسې یو خو انفرادي وي دباکو کې یو کس یو چې دا په نظم حمله کوي نو دا خدا ښکاري چې دلته دی په منظم انداز کې موجود دي دا غي ټریننګ هم کیږي پلانینګ هم کیږي او هر څه کې دا غي خپل سیل شتا ځکه چې یو ټارګټ ورته خي نو دلته دا خلک شته دا ټارګټ سری کنه صحیح هغه سره په نقشې بي هر څه کوي او سر مونږ دا نن حمله لگا پدې باندې که سپیسیفیک شونو پولیس دا وینا دا چې کوم گاډي او دغه ترهګرو سره هغه کې بارودي مواد نو خدا دوانو حملاور ځان سره بارودي مواد تړلې وو دا به سر کومه سټریټیجي وي اکثر لبا حملاور چې راغې هغه سره گاډي کې موادو غټ نقصان به کو د دې سټریټیجي بدله وا مقصد بدلو چې گاډي کې مواد نو ځان سره مواد تړلې وو اور دې ته سټریټیجي د دې د ټیکټیکس بدلیږي راوځيږي دونه خبره نه ده خبر خدا دا چې بارودي مواد رالو دا خلک دلته سرګرمل دي د دې مخنیوي به څنګه کیږي جی جی اصل خبره ده نو سر مخنیوي به څنګه کیږي نو مخنیوي خدا دا چې لکه څنګه لکه اوس کار دلته ګرځي زه دلته د پتري مثال والا جی جی پترا کافو ډېرې لکه دا خو د قانون حکمرانه خبره ده بالکل یو ریاست پدا ابلی کوي چې دلته د قانون حکمرانی ده دا کافو ډېرې او د عیساخیلو کې سره روان دي دلته هر کس په اصله څه کراله بالکل نو ریاست څه کوي لګیا دي تو الته اصله راتلی شي نو دا نورو خلکو سره بیا بارودي مواد هم راتلی شي الته خو سر بالکل ریاست الاؤډ نه دی هغه دواړه قومونو جګړه ده پولیس هم هلته نشي تللی نو دا خو دا ټول سوالیت اشاعت دی ولې نه دی لګ بالکل بیا ریاست څه دپاره دی دا سوال خو پورته کیږي بالکل تو دې دپاره خو دا ده کړی چې موږ مؤثر انټیلیجنس وي چې کوم واقعات وشي د هغې ښه تفتیش وي او دا خلک چې دی کیفر کردار ته راولي نو دا به هله دې کې کبې راځي
تاسو سر ذکر وکړو د بنو حوالې سره زمونږ پخواني آی جي چې کله بنو وزټ کړو لکي مروت ته تللو هغه دا ذکر کړی هم او منلی هم وه چې نیټو څومره اسلحه پرېښې وه افغانستان کې نن زموږ خلاف استعمالیږي لګیا ده هغه وخت کې ډېر زیات حکومت هم ویجلنټ شو وفاقي هم صوبایي هم پولیس دپاره هم سټډي دپاره فنډونه منظور شو موږ به پیسې هم ورکوو اسلحه د ځان له واخلي تاسو ګڼئ چې اوس هغه سیریسنس دی پولیس ته یا زمونږ څومره هم ادارې دي هغوی ته هغه ټول فیسیلیټیشن شته کم چې پکار دی اوس هغه وخت ما دا خبره ډېره تسلسل سره کړې ده دا اصله چې کومه دی یادوي زه په سوات کې پاتې به او موجوده آی جي صاحب باسر هلته ایس پی او جی جی او هلته به اوب طریقې کار هم نه کوو هلته به بره غرونو باندې زموږ ځوانان ناستو په ټیټ کې بو ها به مخالف براد و هغوی سره به چې دی دا سنایپرز وو دا هغوی به هلته به یې په تبوک کې چې دی په ټیټ کې به یې ځوان وویشتو پیټر لوسب روان دی صرف به کېدای شي هغه وخت به M16 استعمالو نو څه بل څه استعمالوي خو طریقې کار مه کوئ دا ډېر لوی د دې ټول دا پیټرن د دې سټډي شوي دي دې دپاره بیا ریسپانس سسټم جوړ شوی دی بیا پولیس ته هر قسم اصله ایښتې شوې ده بھاري مارټر هم شته هر څه شته سنایپرز هم شته زه دا نه ویم چې دا وخت پولیس ښه پوره البته دا ده چې دا تھرمل ویپنز دي یا صرف شپې دپاره پکارېږي هغې کې دا تخکاري نایټ ویژن دي هغه وي نو هغه زیاتول غواړي نو خو زما په خیال دوی سره هر څه شته یو دا لکه سی ټي وي کیمرز د ښار دپاره پکار دي سیف سټي پروجیکټ دی په هغې عمل پکار دی صحیح سر دا اکثر لمونږ ګورو چې پولیس دپاره هم یو غټ چیلنج وي چې دغه عشره محرم به څنګه تېرېږي دغه 10 ورځې به څنګه تېرېږي او نن پلنۍ ورځ ده او دومره غټه واقعه کېږي او بیا وفاقي حکومت په پوره ملک کې فوج هم تعینات کوي څه به وایه دا 10 ورځې څومره ګرانې تېرېدی شي څومره درنې تېرېدی شي او بیا د فوج تعیناتي دا آیا صحیح فیصله او ښکاري دی هر څه لپاره زه به دا ووایم چې همیشه چې کله به د محرم په حواله باندې کنټینجنسي پلانز جوړ شوي دي سیکیورټي پلانز جوړ شوي دي هغې کې فوج فرنټیر کور فرنټیر کانسټیبلري دا ټول چې دی راغوښتې شوي دي بعض ټایم کې ډایرکټلی ډپلای شوي دي بعض ټایم کې دی په ریزروز کې وي نو فیصله خو ټیک ده چې کوم تھریټ دی هغې حساب سره خو ډېره ټیک ده او زموږ په دې صوبت کې خو مخکې نه 245 آرټیکل لاندې دي دلته خو ایډ آف سیول پاور ریګولیشنز هم دي دا کنفلکټ زون دی دلته خو مخکې نه دی اپریشنل موډ کې دي جی جی نو دا څو پورې چې د محرم دی دا همیشه چې زه خو ای ایس پي سی ډي یو کم نوي کې پاتې ما هغه وخت نه والې تر اوسه پورې همیشه محرم سخت تېر شوی دا زموږ بدقسمتي ده که زموږ د خوشحالۍ ورځ وي او که د غم ورځ وي په موږ سخت وي چې کله تېر شي په کامیابۍ نو موږ یو بل ته مبارکي ورکوو چې مبارک شه دا په خیر تېر شو نو البته زه دا زما قوي یقین دی چې پولیس ښه تیاري کړې ده څو پورې چې روټس دي دلته به انشاءالله تعالی داسې واقعه نه کېږي خو یو خطره شته پولیس او دا چې چېرته ولاړ دي دلته د خودکش حملې چې دی بیا احتمال کېدی شي نو هغې دپاره ډېر زیاتول غواړي هغې دپاره انټیلیجنس ورکول غواړي ډېره شکریہ ډاکټر اختر علي شاه صاحب سابق سیکرټري داخله سابق اے آئی جی پولیس څنګه هغوی خبره وکړه چې انټیلیجنس زیات مین فوکس د هغوی هم په انټیلیجنس باندې دی چې پولیس سره اکوپمنټ سامان هر څه پوره دی ضرورت دی نو د انټیلیجنس په بنیاد چې کوم معلومات دی هغه دي څنګه نن اختر حیات صاحب وې آئی جي پولیس چې موږ ته په 13 جولای باندې انټیلیجنس اطلاع راغلی وه چې دغه د باړې پولیس سټیشن اټیک کیدی شي ټارګټ کیدی شي ځکه موږ تیار وو چې کله هغوی تیار وو نو هغه حمله ناکامه شوه او همدغه انټیلیجنس معلومات هی دي چې کوم په بنیاد باندې موږ دغه روان 9 نور ورځې نن ورځ خو تېره شوه 9 ورځې په سکون تېرولی شو یو وړه شندمه اخلو تازه بورام کې یو ځل بیا هرکلی وایو او په نگران حکومت کې کومه چې یو مقابله روانه وه یو رسکشي روانه وه د عدنان جلیل صاحب لرې کېدو حوالې سره
آخر اغسرتا اور رسیدا اور عدنان جلیل سے اس صوبائی وزیر پاتے نشو یو خدا چے دا گٹا دا چا دا آیا این پی خپلا خبر امنالا دا گٹا گٹا دا یا جمعیت علماء اسلام سائٹ تا ہم صفائشہ وچ دا گورنر صاحب دا نوٹیفیکیشن نکو اور نئے اغل رکو پا دیو خبر کو دیو وقت کے منصرہ پہ خبر کی سینئر صحافی تجزیہکار اور دا جیو نیوز بیورو چیف شکیل فرمان علی صاحب موجود دے. شکیل صاحب بہت شکریہ. شکیل صاحب کیسے دیکھتے ہیں اس فیصلے کو؟ کافی ایک انتظار کرنا پڑا اے این پی کو اپنی بات منوانے کے لیے, پوری ایک سوشل میڈیا مہم چلانی پڑی, بیانات دینے پڑے, جے یو آئی سے جنگ مول لینی پڑی صرف عدنان جلیل صاحب کو اس عہدے سے ہٹانے کے لیے. بالکل جلد یا بدیر یہ جو ہے فیصلہ کر لیا گیا ہے اور گورنر صاحب نے اس حوالے سے سمری پہ بھی دستخط کر دیے ہیں. دیکھیں, بڑا جو ایشو بیچ میں بنا ہوا تھا وہ گورنر خیبر پختونخوا حاجی غلام علی نہیں چاہتے تھے کہ عدنان جلیل کو جو ہے کابینہ سے ہٹایا جائے, کیونکہ عدنان جلیل کے گورنر خیبر پختونخوا سے اگر آپ بزنس پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو بڑے قریبی تعلقات ہیں, اور عوامی نیشنل پارٹی کو جو اس وقت یہ ان کا نام دیا جا رہا تھا تو حاجی غلام علی نے بھی اس وقت کہا تھا کہ عدنان جلیل کو بھی آپ کنسیڈر کریں. تو عوامی نیشنل, کیونکہ ان کو اس وقت ان کے تعلقات آپس میں اچھے تھے, پی ڈی ایم کا یہ حصہ تھے, تو اس وقت جو ہے عوامی نیشنل پارٹی نے جو ہے ان کا نام جو ہے کہہ دیا کہ آپ ان کو صوبائی وزیر بنا دیں. تو اس کے بعد دیکھیں جس وقت وہ ہٹے ہیں تو جس وقت حاجی غلام علی صاحب نے جو سمری پہلی مرتبہ جو ہے وزیر اعلیٰ کو واپس کی تو اس میں انہوں نے باقاعدہ لکھا تھا کہ عدنان جلیل اچھی پرفارمنس کر رہا ہے اور مزید بوجھ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے, اور یہ بھی کہا تھا کہ کابینہ کی کارکردگی بھی جو ہے کوئی خاطر خواہ نہیں ہے, تو اس لیے جو ہے اس فیصلے کو نہ کیا جائے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ صوبے کے وزیر اعلیٰ جو ہوتے ہیں وہ چیف ایگزیکٹو ہوتے ہیں اور ان کو تمام اختیارات ہوتے ہیں, حالانکہ یہ نگراں ہیں لیکن ان کو بھی جو ہے یہ اختیارات حاصل ہیں. تو انہوں نے دوبارہ جو ہے سمری واپس بھیجیے تو حاجی غلام علی آخری وقت تک کوشش کرتے رہے کہ کسی طرح جو ہے عدنان جلیل کو بچایا جائے, اور اس حوالے سے انہوں نے وزیر اعظم جب یہاں پہ پشاور پہ دورے پہ آئے تھے تو اس دوران بھی انہوں نے وزیر اعظم صاحب کو ریکویسٹ کی کہ آپ وزیر اعلیٰ صاحب سے بات کریں کہ عدنان جلیل صاحب کو جو ہے کابینہ سے نہ ہٹایا جائے, کیونکہ ان کی پرفارمنس بہترین ہے. لیکن لگتا یہ ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے بھی اس میں جو ہے زیادہ مداخلت نہیں کی, اور ہمارے ذرائع کے مطابق انہوں نے یہی کہا کہ یہ کام وزیر اعلیٰ کا ہے, ان کو ہی کرنے دیا جائے. تو بیسک جو مسئلہ بنا ہوا تھا وہ مسئلہ تھا حاجی غلام علی صاحب کا, وہ نہیں چاہتے تھے کہ عدنان جلیل کو کابینہ سے ہٹایا جائے, لیکن ان کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا. چونکہ وزیر اعلیٰ نے دوبارہ سمری بھیجی ہے تو قانون کے تحت جو ہے ان کو یہ سمری ہر صورت منظور کرنی تھی. اگر وہ منظور نہ بھی کرتے تو وہ ڈیسیژن جو ہے ہو جاتا اور ان کو ڈی نوٹیفائی کر دیا جاتا. تو شکیل صاحب, ایک زبان زد عام ہے کہ اعظم خان صاحب تو کوئی فیصلہ نہیں کرتے, سارے فیصلے تو گورنر صاحب خود کرتے ہیں. اعظم خان صاحب ٹھیک ہے وہاں سیٹ ہے تو ایک سی ایم ہونا چاہیے اس لیے وہاں پر ہیں, لیکن جو آپ بتا رہے ہیں کہ اعظم خان صاحب نے سمری بھیجی اور گورنر کے واپس کرنے کے باوجود دوبارہ بھیجی, تو مطلب یہ کہ اعظم خان صاحب بھی پاور استعمال کر رہے ہیں اپنی. دیکھیں, اعظم خان صاحب نے پاور استعمال کیے, اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ اعظم خان صاحب خود بھی جو ہے عدنان جلیل صاحب کو کابینہ سے نہیں ہٹانا چاہتے تھے, لیکن وہ مجبور تھے عوامی نیشنل پارٹی کی اعلیٰ قیادت کی جانب سے, کیونکہ ان کو کنوے کیا گیا تھا اعظم خان صاحب کو کہ یہ ہوئے ہمارے کوٹے کے اوپر ہیں, لیکن جو ہے یہ عوامی مفاد کی وجہ ان کا زیادہ تر جھکاؤ جو ہے وہ گورنر خیبر پختونخوا کی جانب ہے. تو نیشنل پارٹی مطلب ان کا جو کام تھا وہ عوامی نیشنل پارٹی کے مفاد کی بجائے گورنر کے مفاد کا تھا. جی بالکل, یہ عوامی نیشنل پارٹی نے جو وزیر اعلیٰ کو باقاعدہ اس حوالے سے آگاہ کیا اور ان کے اوپر دباؤ ڈالا, اور جس وقت وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو ہیں اعظم خان, انہوں نے عدنان جلیل کو اپنے پاس بلایا تو انہوں نے کہا ہے میں آپ کی پرفارمنس سے خوش ہوں, لیکن میرے اوپر بہت دباؤ ہے, اب میں آپ کو روک نہیں سکتا, مجھے آپ کو ڈی نوٹیفائی کرنا ہوگا ہر صورت. اچھا, آپ کو لگتا ہے کہ اس نوٹیفیکیشن کے ساتھ, اس سمری کی منظوری کے بعد اے این پی نے جو محاذ کھولا ہے غلام علی صاحب کے خلاف وہ بند ہو جائے گا؟ دیکھیں, میری اطلاعات کے مطابق گورنر خیبر پختونخوا نے جو ہے پی ڈی ایم کی جو مختلف جماعتیں ہیں ان سے رابطے کیے ہیں, اور ان رابطوں کے سلسلے میں کچھ برف پگھلی ہے. میرا خیال ہے کہ آئندہ چند دنوں میں آپ کو اس کے اثرات ملیں گے, کیونکہ حاجی غلام علی صاحب نے مسلم لیگ نون, پیپلز پارٹی
عوامی نیشنل پارٹی ان کے رہنماؤں سے جو ہے رابطے کیے ہیں اور کوشش کی ہے کہ جو مس انڈرسٹینڈنگ کریٹ ہوئی ہے پی ڈی ایم کے درمیان اس کو کسی طرح دور کیا جائے. تو اب دیکھ لیں کہ چند دن ہوئے ہیں, عوامی نیشنل پارٹی کا چونکہ مطالبہ تھا کہ ان کو ہر صورت ہٹایا جائے, تو جیسے ہی اب وہ ہٹ گئے ہیں تو آپ دیکھ لیں, میرا خیال یہ ہے کہ اب معاملات جو ہیں الجھنے کی بجائے سلجھنے کی طرف جا رہے ہیں. اور آپ دیکھیں گے کہ جو ایک دباؤ ڈالا جا رہا تھا ان کے اتحادیوں کی جانب سے کہ ترقیاتی کام جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں, اور حاجی غلام علی اور ان کے بیٹے جو میئر پشاور ہیں حاجی زبیر, ان کے ذریعے جو ہے یہ کام کیے جا رہے ہیں, اور وہ ان کو اپوزیشن جو ان کی اتحادی جماعتیں ان کو فنڈ نہیں دیا رہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ اب فنڈ بھی ملنا آہستہ آہستہ شروع ہوں گے, اور دباؤ جو ڈالا تھا عوامی نیشنل پارٹی نے اور مسلم لیگ نون نے اور پیپلز, شاید لگتا ہے کہ ان کی جو خدشات ہیں گورنر نے فیصلہ کر لیا یا ان کو اوپر سے جو ہے احکامات ملے ہوں گے کہ اس کو ہر صورت جو ہے دور کیا جائے, کیونکہ ہم نے الیکشن میں جانا ہے. اور آپ دیکھ لیں فہیم صاحب کہ اگر یہ جماعتیں الیکشن میں ایک یکجا ہو کے نہ گئی تو آپ کو پتہ ہے کہ حالانکہ پاکستان تحریک انصاف میں پی ٹی آئی پارلیمنٹرین کے نام سے جو ہے ایک نئی پارٹی بن گئی جس کے سربراہ پرویز خٹک صاحب ہیں, تاہم اگر یہ جماعتیں یکجا نہ ہوئی تو ان کو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے سخت جو ہے ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑے گا, اور ان کی بقا اسی میں ہے کہ یہ مل کر جو ہے آئندہ الیکشن میں جائیں. تو یہی وجوہات ہے کہ میرا خیال یہ ہے کہ غلام علی صاحب کو کہا گیا ہے کہ آپ ان کو ہر صورت راضی کریں اور لڑنے جھگڑنے کی بجائے ایک پلیٹ فارم پہ جائیں. آپ دیکھ لیں مرکز میں بھی جو ہے اب تک جو ہے حکومت ہے, 10-11 ماہ گزر گئے ہیں, 12 ماہ, لیکن مرکز میں اس کی شکایات سامنے نہیں آئی. شکایات یہاں پہ سامنے آئی ہیں, اور اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم کی بعض جماعتوں کا یہ موقف ہے کہ بڑا چنک جو ہے کیبنٹ میں وہ جو ہے جی آئی ان سے لے کر چلی گئی ہے, اور اس کے بعد عدنان جلیل صاحب کے مسئلے آئے, اس کے بعد میں ترقیاتی فنڈ کے مسئلے. شکیل صاحب, کل پشاور پریس کلب میں ایک تعدیتی ریفرنس تھا, وہاں پہ سابق صوبائی وزیر جو سید ظاہر علی شاہ صاحب ہیں, انہوں نے بھی اس بارے میں بات کی کہ ہمارے وزراء کی کوئی سنتا نہیں ہے, نہ تو ہم حکومت میں ہیں اور نہ حکومت سے باہر ہیں, پتہ نہیں کیسی حکومت میں ہم لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. تو اس سائٹ سے فی الحال جو ہے وہ تنقید جاری ہے. یہ جو اختیار کی جنگ ہے, آپ کو لگتا ہے کہ جو وفاقی حکومت 20 دن کی مہمان ہے وہ بھی چلی جائے گی, ان کے جانے کے بعد زیادہ زور پکڑے گی جب وہاں بھی نگران ہو یہاں بھی نگران ہو؟ دیکھیں, اختیارات کی جنگ کے حوالے سے آپ نے بات کی کہ باتیں نہیں مانی جا رہی, تو آپ اس بات میرے جو ہیں اپنی اطلاعات یہ ہیں کہ 75% باتیں جو ہیں نہ وہ وزیر اعلیٰ صاحب کی مانی جا رہی ہیں, اور نہ ہی وہ گورنر خیبر پختونخوا اور نہ ہی کابینہ کے کسی ممبر کی مانی جا رہی ہیں. چیف سیکرٹری صاحب جو ہیں ان کے اوپر بھی جو ہے کافی دباؤ تھا کہ وہ کچھ ٹرانسفر پوسٹنگ کریں, لیکن انہوں نے وہ ٹرانسفر پوسٹنگ نہیں کی. اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ بوسل صاحب چیف سیکرٹری تھے, ان کے اوپر دباؤ ڈالا گیا کہ آپ ٹرانسفر پوسٹنگ کریں. انہوں نے اپنی مرضی کی ٹرانسفر پوسٹنگ کی, پھر ان کے اوپر دباؤ آیا, انہوں نے یہی جانا کہ میں اس حکومت کی بات مان کے, حالانکہ نگراں سیٹ اپ میں جو ہے اختیار زیادہ تر الیکشن کمیشن کے ذریعے چیف سیکرٹری جو ہیں ان کو کرتے ہیں, لیکن جب انہیں دیکھا کہ میں نہیں کر سکتا تو وہ چھوڑ کے چلے گئے. تو اگر آپ اختیارات کی بات کرتے ہیں تو پرسنلی ہماری حاجی غلام علی صاحب سے خود بات ہوئی ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے ایک پی این بھی جو ہے اب تک جو ہے بھرتی نہیں کروا سکا, میرے اپنے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. پاکستان جو پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں وہ ان میں سے ایک بڑی پارٹی جو ہے وہ جو ہے گورنر صاحب کے پاس آئے تھے اور وہ شکایت لے کر آئے تھے کہ ایک محکمہ ہے اس کے سیکرٹری کو تبدیل کرنا ہے. تو گورنر صاحب نے یقین کریں کہ چیف سیکرٹری صاحب کو سامنے بٹھا دیا ان کے, تو چیف سیکرٹری صاحب نے بھی وہاں پہ یہی کہا کہ میں خود بھی جو ہے اس وقت بے بس ہوں, میں ٹرانسفر پوسٹنگ نہیں کر سکتا. تو یقین کریں کہ یہ آپ اگر کہ ہم کہیں کہ اختیارات شاید کوئی جو ہے اور بھی استعمال کر رہا ہے, اور چیف سیکرٹری صاحب اگر نہیں کرنا چاہ رہے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جو ہے ان کو کچھ پابندیوں کا خیال ہو, اس وجہ سے وہ نہ کر سکیں. لیکن اوورآل میں آپ کو کہوں کہ پوری کابینہ اور حکومت جو ہے اس وقت جو ہے اپنے اختیارات جو ہے استعمال کرنا چاہتی ہے, لیکن وہ اختیارات آگے استعمال نہیں کر سکتی. اس کی اپنی وجوہات ہیں, آپ خود بھی ماشاءاللہ منجے ہوئے صحافی ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ کیا وجوہات ہیں, لیکن یہاں پہ ہم وہ چیزیں ڈسکس نہیں کر سکتے. صرف دیکھا یہ جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن کی جانب دیکھا جا رہا ہے اور وفاقی حکومت کی جانب دیکھا جا رہا ہے. چیف سیکرٹری صاحب بھی جو ہیں وہ بیشتر ٹرانسفر پوسٹنگ اس لیے نہیں کر رہے کہ ان کی نظر میں میرا خیال یہی ہے کہ وفاق کے اوپر اور
سکتا ہے کہ ان کا وزیر اعظم شہباز شریف کے صاحب کے ساتھ بڑا قریبی تعلق ہے، چیف سیکرٹری صاحب کا. اس سے پہلے جو بوسل صاحب تھے ان کا بھی قریبی تعلق تھا، لیکن یہ چیف سیکرٹری صاحب جو ہیں یہ یہاں پہ انہوں نے ٹائم گزارا ہے، وہ انکار کر کے جاتے ہوئے انہوں نے اپنے باس کو پہلے ہی آگاہ کر دیا تھا کہ میں شاید ایسے کام کچھ نہ کرتا. اطلاعات ایسی بھی آئی ہیں کہ جو نگران کیبنٹ ہے ان کے اوپر اتنے الزامات لگ گئے ہیں یہاں پہ کرپشن کے، اتنا ان کو باعث کر دیا گیا، پولیٹیکل پارٹیز نے لائیو شو میں مان لیا کہ یہ نگران نہیں تو ہمارے نمائندے ہیں، یہ ANP کا ہے، یہ JUI کا ہے، پیپلز پارٹی کا ہے، مسلم لیگ نون کا ہے. تو اطلاعات یہ بھی ہیں کہ وفاق میں جب نگران سیٹ اپ آئے گا تو خیبر پختونخوا کی کیبنٹ میں بھی ایک اچھی خاصی چھانٹی ہوگی. آپ کی اطلاعات کیا ہیں سر؟ اس حوالے سے ہماری جو ہے اعلیٰ جو ذرائع ہیں ان سے بات ہوئی، اعلیٰ سطح ذرائع، وہ ان کا کہنا یہ ہے کہ کوئی بڑے پیمانے پہ تبدیلی جو ہے متوقع نہیں ہے. وفاق چونکہ آلریڈی یہ کیبنٹ جو ہے اناؤنس ہو چکی ہے، کیئر ٹیکر کیبنٹ، تو اس میں ایسی کوئی پروویژن نہیں ہے. وزیر اعلیٰ صاحب کا اپنا اختیار ہے کہ وہ کچھ جو ہے جو کچھ وفاق میں بھی اناؤنس نہیں ہوا، ابھی تو پرائم منسٹر بھی نہیں آیا، پھر اس کے بعد ہوگا. جی بالکل، ابھی تو آیا نہیں ہے، لیکن یہ کہ وزیر اعلیٰ صاحب کو جو ہے اگر کوئی نگراں وزیر اعظم صاحب آتے ہیں اور ان کو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ جو ہے کیبنٹ میں چھانٹی کریں اور ایسے بندوں کو لے کر آئیں کہ جو نیوٹرل ٹائپ ہوں، تو بالکل وزیر اعلیٰ کا اختیار ہے، وہ دوبارہ جو ہے اپنی کیبنٹ میں سے کسی کو نکال سکتے ہیں. اور آپ کی اطلاعات کیا ہے کہ ہوں گی یہاں پہ چھانٹی ہونے کا چانس ہے؟ دیکھیں میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بڑے پیمانے پہ جو ہے، چھوٹے پیمانے پر ہی صحیح 25-26 لوگ ہیں، 10-15 لوگ ہی شاید بدل جائیں اندازاً. چھوٹے پیمانے پہ ہو سکتی ہیں، 3 سے 4 جو 3-4 کو جو ہے ہٹایا جا سکتا ہے، نئے کو لیا جا سکتا ہے. لیکن بڑے پیمانے پہ اس لیے کہ فہیم صاحب آپ کو پتہ ہے کہ آلریڈی جب انہوں نے اس کیبنٹ میں 6 ماہ سے زیادہ کا عرصہ تقریباً جو ہے گزار لیا ہے، تو میرا نہیں خیال کہ 3 ماہ کے لیے کوئی اور وزراء کو شامل کیا جائے گا. چونکہ دیکھیں آپ یہ اب سسٹم پہ سمجھے ہوں گے نا، 5-6 ماہ گزارنے تو کوئی نیا اگر یہ انڈکٹ کرتے ہیں، یہ ہو سکتا ہے کہ عام وزارتیں جو ہیں جو لائن آرڈر کو دیکھتی ہیں، جو الیکشن میں جو ہے کوارڈینیٹ کریں گی الیکشن کمیشن آف پاکستان، اس جگہ پہ ہو سکتا ہے کہ شاید کوئی ایک بندہ دو کو وہ لے کر آئیں جو کہ اسموتھلی جو ہے الیکشن ہو سکیں اور نئی جو گورنمنٹ آئے اس کو پاور جو ہے ٹرانسفر ہو سکے آسانی سے. اور یہ جو آپ نے ذکر کیا PTI پارلیمنٹیرین کا، تو کچھ اطلاعات ہیں، خٹک صاحب تو دعویٰ کر رہے ہیں کہ میرے پاس بہت بڑے بڑے نام آئندہ چند روز میں شمولیت اختیار کر لیں گے. جو لوگ پشاور میں آئے 31 یا 30 لوگ وہی ہیں یا ایک بڑا چنک اور بھی آنے والا ہے؟ دیکھیں فہیم صاحب، پروفیسر خٹک صاحب، اگر جو آپ دعویٰ کریں کہ میں نے بہت بڑا جو ہے ایک کارنامہ سر انجام دیا، تو اگر میں ان کی پچھلی میٹنگ کو دیکھوں اور جو وہاں پہ پریزنس تھی، اس میں اگر میں صرف آپ کو ایک نام لے لوں کہ اگر سب سے بڑا کوئی جو ہے انہوں نے کارنامہ دکھایا تو وہ محمود خان صاحب کو، جو کہ سابق وزیر اعلیٰ ہیں، ان کو جو ہے اپنے گروپ میں لے کر آئے ہیں. اور یہ دیکھ لیں کہ 2 وزرائے اعلیٰ جب آپ کے گروپ میں ہوں تو پروفیسر خٹک صاحب کی اپنی لابی تھی اور محمود خان صاحب کی اپنی لابی تھی. تو مالاکنڈ ڈویژن سے دیکھ لیں گے کہ آپ بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں وہ PTI میں شامل ہوں گے. کیا محمود خان صاحب خود خٹک صاحب کی لابی میں نہیں تھے؟ محمود خان صاحب جو ہیں شروع میں، آپ کو شاید یہ پتہ بھی ہے ہسٹری کے، جس وقت ٹائی پڑ گیا تھا تو عاطف خان صاحب کا نام جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین، انہوں نے جب وہ وزیر اعظم سے فائنل کر لیا تھا کہ عاطف خان ہمارے وزیر اعلیٰ ہوں گے، تو اس وقت جو ہے پروفیسر خٹک صاحب نے ریزسٹنس کی تھی. انہوں نے کہا کہ وہ کسی صورت جو ہے عاطف خان صاحب کو نہیں مانیں گے. تو جب ٹائی پڑا تو جو ہے یہ نام جو ہے پروفیسر خٹک صاحب نے ہی جو ہے وزیر اعلیٰ کے لیے محمود خان صاحب کا، اور جو ہے مراد سعید صاحب نے جو ہے ان کو کہا تھا کہ عمران خان صاحب کو تجویز دی تھی کہ محمود خان صاحب کو وزیر اعلیٰ بنایا جائے. لیکن جس وقت یہ وزیر اعلیٰ بن گئے اس کے بعد جو ہے کچھ مسئلے مسائل جو ہے پروفیسر خٹک صاحب اور محمود خان صاحب کے درمیان تھے جو کہ منظر عام پر نہیں آئے. لیکن اب چونکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہوا کا رخ کس جانب ہے، تو الیکٹیبلز جو ہیں، الیکٹیبلز یہ بھی دیکھتے ہیں کہ وہ مطلب اپنے ووٹرز کو دیکھتے ہیں، لیکن وہ ہوا کا رخ بھی دیکھتے ہیں. تو دیکھ لیں اگر ہوا کا رخ الیکٹیبلز نے جانا کہ ہوا کا رخ جو ہے دوسری طرف ہے، تو یقین کریں کہ ہو سکتا ہے کہ بڑی تعداد میں جو ہے مزید بھی جو ہے آپ لوگ دیکھیں کہ مختلف نظریں اس وقت 2 لوگوں پر ہیں. وہ 2 لوگ کدھر جائیں گے؟ ایک سابق گورنر شاہ فرمان صاحب اور ایک سپیکر مشتاق غنی صاحب. آپ کی اطلاعات کیا ہیں؟ ٹھیک ہے، جو مراد سعید صاحب ہیں وہ بھی انتہائی اہم ہیں، لیکن یہ باقی 2 شخصیات کس طرف ان کا آپ کو ٹلٹ نظر آ رہا ہے؟
देखें, मुराद सईद साहब के लिए तो मैं आपको ये कह दूं कि मुराद सईद साहब जो है इतनी आसानी से जो है खान साहब का साथ नहीं छोड़ेंगे, और उसकी जो है हिस्ट्री भी है, उनका करीबी ताल्लुक रहा है खान साहब के साथ, और उनकी हुकूमत में जो है वो जो है अहम फैसलों में भी मुराद सईद साहब शामिल थे। दूसरा, ऑलरेडी आपको उन्होंने वीडियो बयान भी जारी किया था कि वो किसी सूरत जो है मतलब वो इमरान खान साहब के साथ ही हैं। लेकिन जहाँ तक आप शाह फरमान साहब का कह रहे हैं, तो उस मीटिंग में ये इतलात भी थी कि शाह फरमान साहब भी जो है शामिल होंगे, लेकिन वो नहीं आए। मेरा ख्याल है कि शाह फरमान साहब जो हैं, हालांकि आप देख लें कि उनकी परवेज खटक साहब के साथ भी बड़ा अच्छा ताल्लुक है, और साबिक वज़ीर-ए-आला जो है महमूद खान, उनके साथ भी अच्छा उनके टर्म्स थे, क्योंकि जिस वक्त वो गवर्नर थे तो मुताबिद फाइल्स जो हैं वो गई गवर्नर हाउस से वज़ीर हाउस जाती थी, कुछ उनको सिफारिशें की जाती, तजवीज़ दी जाती थी, तो वज़ीर-ए-आला महमूद खान साहब जो है उनको मान लेते थे और उनकी बात का एहतराम करते थे। अब वो मेरा ख्याल है वो भी कोई इंतजार कर रहे हैं, वो देख रहे हैं कि एक जो है इलेक्शन करीब आए तो फिर वो कोई फैसला करें। लेकिन अगर आप अवामी सतह पे देखें ना, अवामी सतह पे आपको पता है कि शाह फरमान साहब जो है उनके अवामी नेशनल पार्टी ने मेरा ख्याल उनसे सीट जीती थी, आपको याद होगा। वो एक सीट जो थे वो खुशदिल साहब से हार गए थे, और जो वो जीत गए थे वो खाली छोड़ी तो उनका भाई हार गया था, और वहां से सलाउद्दीन जो थे वो जीत गए थे, तो उनके दोनों सीटें एएनपी जीत गई थी। एएनपी एग्जैक्टली। तो देखें, जब और अभी वो इलेक्शन लड़ने के लिए अहल भी नहीं है, क्योंकि गवर्नरी के 2 साल बाद तक आप इलेक्शन नहीं लड़ सकते। बिल्कुल, लेकिन देखें वो अपने भाई को तो आगे ला सकते हैं ना, मतलब मैदान में उतार सकते हैं। लेकिन आप जहां तक मुश्ताक गनी साहब का कह रहे हैं, तो मुश्ताक गनी साहब जो है इस वक्त मुल्क से बाहर हैं, और उस दिन जो है सोशल मीडिया पे उनके भी कुछ नाम आए कि वो भी जो है परवेज खटक साहब के साथ गए, लेकिन बाद में उनकी तजवीज़ आ गई कि इसमें कोई सदाकत नहीं है, और वो जो है उन्होंने परवेज खटक साहब की पार्टी ज्वाइन नहीं की। लेकिन अगर आप मुश्ताक गनी साहब का मुस्तकबिल माजी देखें, तो आपको याद होगा कि मुश्ताक गनी साहब जो है यहाँ पे पहले काफ में भी रह चुके हैं। जी, उनकी ज़ौजा भी एमपीए थी, मुस्लिम लीग काफ से। बिल्कुल, और उन्होंने पार्टियां तब्दील की हैं। तो मुश्ताक गनी साहब के हवाले से हम कुछ नहीं कह सकते। हो सकता है कि वो भी जो है कोई अपना घोंसला तब्दील करें और ऐसे घोंसले की जाने जाएं जहां पे उनको पता हो कि मेरे लिए इलेक्शन भी जीतना आसान है और आगे सियासत करना भी आसान है। इस वक्त वो मुल्क से बाहर हैं, इस वक्त तो आपको पता है कि उनके पास जो है स्पीकर का अपना ओहदा है। तो जिस वक्त वो आएंगे, वो हो सकता है कि वो भी कोई फैसला करें और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैरबाद कह दें। लेकिन इस वक्त कहना कुछ कबल अज़ वक्त होगा, आने का इंतजार किया जाएगा। आपको पता है कि उनको भी जो है गिरफ्तारी के लिए जो है छापे मारे जा रहे हैं। और दूसरा ये है कि खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में भर्तियां जो हुई हैं, उसमें भी जो है एंटी करप्शन इन्वेस्टिगेशन शुरू की हुई है। आपको पता है कि मुख्तलिफ सियासतदानों की जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से एंटी करप्शन लैब तहकीकात कर रहा है। तो हर कोई मुश्किल वक्त में पार्टी के साथ खड़ा नहीं होता। हो सकता है कि वो अपना फैसला तब्दील करें और उस फैसले की तब्दीली की वजह से वो कहीं जो है मुश्किलात से बच जाएं। बहुत बहुत शुक्रिया शकील फरमान अली साहब और सिंगई खबर उकड़ा चे अवल खबर द एनपीओ जेयूआई हैदा वेची जका हम लगुनते के द फायर फाइटिंग शेवे दे मतलब और मड़ शेवे दे वजी द एनपी खबर और मनला मैं इसके खलक के नास्तल एनपी हम लगले शवा गिने मुसलसल अगुई तरफ ना प सोशल मीडिया बांधे चिकम कंपेन और अल्फाज मुंग नशव अदा कोले हईबा मौलाना फजल रहमान साहब द पारा कम अल्फाज अदा कोल सिंगा बे खबर कोले हुकूमत बारा के बे खबर कोले उस खामोशी शवा हर यौ का सिर्फ खपला सलाह गोरी खपला फ़ायदा गोरी तमा फ़ायदा सिंगा दा और बे बल ख्वात इदा उच दा को खपलो के जंगीगी नो फ़ायदा बिया पीटीआई तजी पीटीआई पार्लियामेंटेरियन को वी और नहीं नो कदगा एनपी और जो झगड़ा कई नो फ़ायदा बा पीटीआई तजी दुमरा अरस नपस हम काफ़ी अजीबा उन तरह खैबर पख्तूनख्वा सियासत ते तासुब अपडेट सातु ये बड़ा दमाग लो ताज़ा प्रोग्राम की योजल ब्या हर कले वायु और खैबर पख्तूनख्वा सरा पूरा मुल्क के बा खाली परज सहार शपक बजे द पेट्रोल कम पंपुना दी द अगवी एसोसिएशन दे अगवी दा फैसला करे दा कि मुंग बा हड़ताल को स्ट्राइक बको वली बा स्ट्राइक कई
مطالبه څه ده چې حکومت نه مني او آیا دا اوسنۍ مطالبه ده که مخکې چې کوم سټرایک شوي دي دا د هغې حصه هم ده او دې لپاره موږ سره خبرو دپاره موجود دی د خیبر پختونخوا دغه ایسوسیشن مشر عبدالماجد صاحب. ماجد صاحب ډیرا شکریہ. ماجد صاحب شروع کریں گے کہ مسئلہ آخر ہے کب سے؟ ابھی کا مسئلہ ہے یا پرانا مسئلہ ہے؟ اور پھر ہفتے کے دن صبح 6 بجے یہ سٹرائک کیا صرف پشاور تک ہے، خیبر پختونخوا کی حد تک ہے یا پورے ملک میں ہوگی؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عبدالماجد چیئرمین کے پی خبر کوم. جی سر. دا چدے ہڑتال کال چدے دا کراچی نے زمونگ عبدالسبی خان چیئرمین چدے آل پاکستان پی پی ڈی اے نو آگے طرف نہ دے اور آگے کال زکا ورک چدا گورنمنٹ چدے دے بجلی نرخونه چدی دومره زیات کو تقریباً 5-6 روپے نارمل ریٹ باندھے زیاد کو جی اور دے پہ وجہ اس چکم کمیشن دی 13 زیاد کرے اور اسٹرائک پہ وجہ آگے الحمدللہ دا ہوا حلال کاروبار دا زمون کار کے دا اس چدے نو دی چدا بجلی ریٹ زیاد کو نو دا اقامہ خبر شوا کہ یارا بجلی ریٹ زیاد شو نو دا اس فیزیبل نہ دا دے ریٹ کے الٹا نقصان بکی گی خلق بغلاگانی کئی حق حلال کاروبار کی نو سمی خان صاحب کراچی نہ کارو چلو لو اول درخواست ورک اقبال لیٹر اوڈی کلو دا پیٹرولیم منسٹر تا آگے زبر اعظم آگران آگے نفس سے تمام پرنٹ میڈیا باندھے آگے پرائم منسٹر تا اور ساکدار تا ریکویسٹ ہونا پرنٹ میڈیا باندھے او کو چہرہ داڑے ضروری مسئلہ دا مطلع ڈسکس کی چاہ ڈسکس نہ کر مجبوراً آگے دا سٹرائک ورک اور بیا آگے دوے مطالبہ دادا چکم دا ایرانی پیٹرول چھ دے ملک کے راضی نو آگے زمونگ 40% سیل کام کو پورا پاکستان کے 40% دا سمرا ٹائم کے سر جی دا سمرا ٹائم کے سر کم شو دا ایرانی پیٹرول چکم اسمگلنگ کے دو ایران نا وایا بلوچستان نو آگے پوجہ دا چھ دے نو دا دمرا زیاد پاکستان تو زور رسدو دا الٹا حکومت گورنمنٹ ہم نقصان دا اور دمرا زمونگ ٹیکسز ورکولے اور ٹیکسز ہم دیتا کم ایک ہی خامہ خواہ دے مخنیوے نیول دیر زیاد ضروری ہے مونگ دیر جلدی تو ویر خودیو نہ منل نو دا دوانا خبر ہے چھ اس دے کمیشن کے کار نہ کی گی اور ایرانی پیٹرول چھ دی دا دے سر کمیشن غواڑ ہے سمرا ہے کمیشن سمرا پکار دے کمیشن جی آگا خود دے سرا سمی خان صاحب کینی آگے سرا پورا بایو ڈیٹا دا 1 یا 2% پر زیادتی کی دمر نہ زیادتی کی اور دے باندے دا عوام دا سفر نمخ کے فرق پر وطن اس دا خو مونگا حکومت سرا مطالبہ دا نو صدا دا خو غالبا دا پاکستان تحریک انصاف په ټایم کې هم تاسو مطالبه یې خوا نو دا هغه ټایم هم نشوا او د مسلم لیگ نون حکومت هم سوار لسمه تو شو هم نشوي هغه ټایم هم دا کمیشن آماده زرسی او بیا نون گورنمنت راغې نو دا خاگان عباسی پکې مېس کې راغو نو کمیشن هغه وخت زیات شوی او اس سے دی تقریباً 6.6 روپے بجلی نرخ زیاد کو نو دے اس دیر نرخ کے دا پام چلو ناممکن دا نو دے پا وجہ دا کار اوشو نو دے دا کار چے دے او دے مخنیوے دا کینی صحابو کی چرا مونگ حق باندی ہو کنندی حق باندی دی نو سمی خان صاحب دے مونگ ورہ آل پاکستان نو سمرہ چیئرمینانیو یا صدرانیو آٹول با میٹنگ کے یا اسلام آباد کے یا کراچی کے بکی کی مونگ غنڈا کو دی سرا ڈاکٹر مصدق ملک بھی ہڑتال اعلان کرے دے سبانہ بل سبانہ غنڈا بکلا کی جی مونگ خودی تو گورا ریکویسٹونا مصدق ملک صاحب تا لیٹرو دی کرو آگے نا پس الیکٹرانک میڈیا باندے ٹول ریکویسٹونا اپیل چے دے پرائم منسٹر تا اساق ڈار تا موکو نو چاپ ایکشن وان اگستو اس مجبور ہے نا چے اس یو سڑے چے نمانی خبرہ نو اسٹرائک کال باندے اگر ڈالو نو سر کدا اس مذاکرات نکی گی نو مطلب بیا عام کس سفر کی گی ڈیفینٹ جی ڈیفینٹ دا اس گورے چ حق حلال کاروبار دے مونږ نه چلولے مونږ اخر ناستیو دمرا اس چ انویسٹمنٹ چ دے په خوا ډیر کم پیسو کې شو ریټ آئل چ دے تاسو هر څه پته د مخکې څومره اوس آئل ریټ څومره دے انویسٹمنٹ چ دے 5 گنا زیات شو نو دومره انویسٹمنٹ باندې چې سړی بیا هم لاس کوي ترکمه به لاس کوي نو سړی مجبور نه دی حد تر راغ اوسط ایرانی پیٹرول خبره کوي لګیا نو دا غالبا د نمک کې واقعات هم شوي په 400 کې او په خبر کې نو آیا دا ضلعی انتظامیہ تسخکاری نا 400 تنگی کې جی ما خپل چې دا ویډیو شیئر کړو دا گاڑی راغو او ډیکنټیشن کولو نو حالت اور لګې دو دا بیرل هغه کامیاب سړیو ضرورت تکړه سړیو چې هغه ټرک را بار کې نه پورا د تنگی پورا فل تنگی بازار پر سوځ دلیو نو اگر گاڑی چې روډ باندې وېستو گاڑی خو سوځه ته کوټه دو دکانونو هغه نه لکونو روپو کاروبار هغه تباہ برباد شو
نو دا خدای نه خواسته که پېښور کې وشي دا اوس خو پوره پاکستان کې ځای په ځای دي پلاسټک ټانکیانې هغه اوبه وله ایښي دي. نو صدرې دا ضلعي انتظامیه بیا سره پراناسته را مونږ خو چې دې ته بار بار لیټر لیکلی چې تاسو وګوره دا هغوی خو چې مونږ ته څوک څه نشي ویلی مونږ خو 40,000 روپۍ میاشتې ورکوو چا سره خبره کوي 40,000 روپۍ هغه دا خو نه ښایي که نه هغه وایي مونږ 40,000 مونږ ته څوک څه نشي ویلی. ما خو باقاعده डी सी سره هم خبرې وکړې کمشنر ته مې لیټر لیکلی دا اپنا گورنر صاحب سره ملاو شوی یم او یو منسټر صاحب ته هغې ته یې وویل چېرې د کمشنر سره خبرې وکړي چې دا دې باندې اکشن والی خالي یو کمشنر خو نه دا ټول دا پاکستان دی پوره ډک پاکستان چې کوم پوره ګورنمنټ نه آرډر نه شوی او دا د دې مخنیوي ونه شي دا خدای نه خواسته مونږ باندې دا باقاعده ایکسپلوسیو ډپارټمنټ دی डी सी एसीز دي هغې راځي چاپې وایي جرمانې کوي د دې اړه څوک تپوس نه کوي چېرې دا ځای په ځای لکه د مشروم په شان ټکه ټک ټکه ټک ځای په ځای راووتو پلاسټک ټانکیانې ایښې دي بره آبادي ده پټرول پمپ خو آبادي کې لګېدی نه شي دا خو لاندې دوکانونه دي بره آبادي ده خدای نه خواسته که یو ځل مې صاحب وشو دومره لوی بیا به هغه ټایم کې انکوایریانې الله ګوله به جوړ کړي نو اوس څوک مخنیوی نه کوي پوره پاکستان دا حل دی او دا کاروبار چې دی اول نو صرف بلوچستان کې و اوس خو کراچۍ نه څومره ګاډي راځي هغې 5,000 10,000 پکې خپل هغه جوړ کړ ټینک او همدغه سې راولي او پوره پاکستان کې خوره شو. ماجد صاحب دا پیټرول به هم چرته ناراضي که نه که اوس د ایران بارډر نه پیټرول راوړېدل ټیک ته سمګلینګ وشو خو د هغې ځای نه پیښور ته راوړل لاره کې هم چا ایثار نه که د هر څه ما تاسو ته ویل که نه جي اوس دې ته خلکو خپل کاروبار وویل څومره دا ګوډز والا وو که نه دی خپل ګاډو کې 5,000 10,000 لیټر ټینک جوړ کو او همدغه سې راولي بره فروټ پروت دي اخوا منځ کې ټینکونه دي پوره پاکستان کې دا خوره شو پورا پاکستان لګیا چغې وایي مونږ ورته بار بار لیټر لیکلی خدای نه خواسته تاسو وګورئ دا ټول آبادو کې دي که دا آبادو ته زور ورسېدو خلک وسوځېده پلاسټک ټانکیانې مونږ ته خو دومره چاته پمپ لګي دی کې کروڑونو روپۍ لګي او دې کې احتیاطي تدابیر ایکسپلوسیو ډپارټمنټ डी सी एसी ادر ډپارټمنټس ان او سی وي او یاره دې کې به دا کوئ دې کې به دا هغه هر کوم څومره میجرز دي هغه یو پمپ سره کېږي د دې خو زه حیران یم چې بره آبادیانې دي بره چوک چوک دوکانونه دي خلکو ته پلاسټک ټانکیانې اوبه وله ایښي دي او کاروبار یې شروع کړی ده هاف فرلان کې ډوډ لګېدلي دي. جی ماجد صاحب تاسو چې کوم دې وخت کې سټرایک کال کړی دی دې کې کوم تاسو څومره پمپونه دي او ټول به بند دي یا نه تاسو اسوسییشن نه بار هم څه پمپونه شته؟ نه زمونږ خو انشاءالله یونین تاسو به ګورئ چې مخکې هم شوی او خیبر نه واله تر کراچۍ پورې ټول پمپونه بند شوي یو سمی خان په آواز باندې او اوس هم سمی خان دا کال ورکو تاسو به ګورئ سهار 6 بجې نه هفتې پر ورځ دا ټول چې دی پمپونه داسې به بند دي چې بالکل کم پورې حکومت اوس حکومت ته پکار ده چې راشي دې سره خبرې وکړي او د دې څه حل راوباسي. نو سر د پټرولیم چې کوم وزارت ته د هغوی دفتر دغه اسلام آباد کې دی که نه نو تاسو کسان هلته سره ملاقات نشي کولی چې پخپله ورشي هلته نو چې خپله چې سړی به راغواړي به که نه لکه د فقیر په شانتې لاړ شو هلته اواز وکړو چې یاره مونږ فقیران راغلي یو مونږ سره خبرې وکړئ چې کوم پورې هغې ټایم رانه کړي نو دا خو هغې پورې بال د هغې کوټ کې ده. صحیح او سر بل دا چې خاص د خالی ورځ ولې لکه څه وجه به هم وي که نه تاسو یو ورځ پرې خو دا بله هم ورکړه نو د خالی پرز سهار 6 بجې ټایم هی ولې د ګل پرز ولې نه سر تاسو زما خبرې باندې جوړې دا مخکینې خبرې باندې به راځو چې مونږ باقاعده ډاکټر مصدق ملک صاحب ته لیټر ولیکلو سمی خان صاحب زموږ چیرمین آل پاکستان چې دی بیا هغې نه پس داسې الکټرانک میډیا د پرنټ میډیا نه ده چې مونږ هغې اشتهار اپیل ورنه دی ورکړی پرایم منسټر ته اسحاق ډار ته چېرې تاسو دې باندې غور وکړئ دا ګورئ مونږ بیا خپل رایټ ریزرو ساتو مونږ به آخري اقدام ته به ځو نو هغه آخر اقدام ته مجبور نه لاړو چې سړی اوس ته آواز نه وري نو خامخا سیاحت پورې او یا خو اسلام آباد ته هم راغواړي یا سمی خان صاحب ته کراچۍ ته ځي مونږ آل پاکستان نه که اسلام آباد ته وي اسلام آباد ته به ورسره ځو او نه نو کراچۍ ته به ورسره ځو. ډېره شکریہ جی سر ډېره شکریہ عبدالماجد صاحب چیئرمین پیټرولیم اینڈ کارټیج ایسوسییشن خیبر پختونخوا او څنګه ذکر وکړه چې حکومت که موږ سره خبرې کوي نو موږ تیار یو او ځکه ورله مونږ یو ورځ سبا نه ورم کړه چې سبا مونږ هړتال نه کوو سبا نه او بل سبا به سهار 6 بجې مونږه پټرول پمپونه بندو او بیا پورا ملک کې دا پټرول پمپونه بند ای مخکې هړتال شوی او بیا صرف سرکاري پمپ نه هی پټرول ملاوېده زیاتره د دې چې کوم اسوسییشن ممبرز دي هغوی ټولو نه پمپونه بند کړي وو. بهرحال تمه دا ده چې اوس د دې څه حل روزي ولې چې ټولو نه زیات سفر کېږي همدغه عام ولس. پروګرام به ختم دی او خدای کړی خیر وي او ژوند وفا وکړه نو بیا به انشاءالله د ګل پرز ملاقات کوو.
تراغ دما اللہ پامان.